بسم الله الرحمن الرحیم. څنګه چې تاسو ته پته ده چې د روژې مقدسه میاشت چې دی نو درېیم اشره کې داخلېدو والی ده او د اختر آمد آمد دی. نو زمونږ معاشره کې یو دستور دی چې د اختر په آمد آمد باندې دا خلک هوایی فایرنګ کوي، دویم ورسره نوجوانان چې دي د اختر په ورځو شپو کې ون ویلنګ کوي. دا دواړه حرکتونه داسې چې دی نه عام خلکو لایف ته دی نه خطره ده تھریٹ دی وته. نو مونږ د ستاسو په ذریعه باندې د سرکل تنګي عوامو ته دا یو پیغام ورکو، دا یو میسج ورکو، دا یو درخواست کوو هغې ته چې د خپل کشرانو او هغې ته د غو کې د هغې د پوهه ورته ورکي، د هغې د کونسلنګ وکړي چې یاره په دې موقع باندې د هوایی فایرنګ نه ګریز وکړي، ځکه چې د هوایی فایرنګ نه د ده وقتی د یو ډز خوشحالي وي د ده او د یو ډز د بل کور چې دی یو فیملی غټه فیملی چې د هغه تباه برباد کړي، د هغې ته نقصان ورسي، د هغې نه خدا نه خواسته څوک زخمي شي، څوک وفات شي د هغې هوایی فایرنګ د وجې نه. لحاظه د دې فیل نه دی ګریز وکړي او دې سره سره چې کوم ون ویلنګ کېږي هغې نه هم عام خلکو ته د هغې نه خطره کېدی شي، ایکسیډنټ کېدی شي، نور څوک سکیجولټیز کېدی شي. لحاظه د دې نه دیم وسره وسره د دې نه دیم ګریز وکړي شي. تاجرانو ته دا پیغام ورکوو چې کوم د غرې هغې خپل دوکان کې دی داسې ځان سره زیات اماؤنټ نه ساتي، زیات داسې هر سیز د ځان سره لیمیټډ ساتي او کوشش دی وکړي چې خپل ځان له چې کوم ځای کې کاروبار کوي یا دوکانونه دي بزنس دی چې هغې هلته خپل ځان له مناسب سیکورټي بندوبست کړي وي، چوکیداران وغیرہ چې کوم د مارکیټونو چې هغه ځان سره لټ ساتي، داسې ضعیفان چوکیداران نه ساتي، داسې کاهله چوکیداران نه ساتي، داسې چوکیدار نه ساتي چې هغه الرټ وي، ویښ وي او صحیح ډیوټي کوي. نو هغه چوکیدار به هم د دې هغه دغه خیال ساتي او دی خپل هم سیکورټي بندوبست کوي او ځان سره دی د خپل ضرورت نه سیوا رقم او یا داسې سیزونه نه ساتي چې د هغې نه داسې مسله جوړېدای شي.